پیغمبر علیہ السلام مبارک آغا پیغمبر او رسول دے کہ لک سیز بہو پیغمبر خدا بزیادہ ہو. ابو نعیم ابن عساکر او خصائص الکبرى دی دریوارو دا روایت ذکر کرے دے. راوی دا حدیث ارباد بن ساریہ دے مبارک فرمائی چی غزوہ تبوک مکوا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا جہاد کی موجود دے. غزوہ تبوک مکوا خوراک سامان کم شو. پیغمبر علیہ السلام بلال حبشی رضی اللہ عنہ مبارک دا آواز ہوتا چی اے بلال حبشی رضی اللہ عنہ مبارکہ دو خوراک سشتا چی قربان یا رسول اللہ یو سیزم نشتا یو سیزم نشتا. پیغمبر علیہ السلام کو تو فرمائی کجوریم نشتا چی قربان یا رسول اللہ کجوریم نشتا. وچی آغا خپلی بوتیو گوری چکمو بیتاسو کجوری اچھوئے اخپلی کسوری گوری آغا گوری آغا پسٹ گئی تو گوری گلگی کجوری. بلال حبشی رضی اللہ عنہ فرمائی چی مونگ پلی کسوری پسٹ گٹولو صحابو دا اٹولو صحابو دا کسورنا اوہ کجوری پکی پیدا شودا اوہ کجوری پکی پیدا شودا. پیغمبر علیہ السلام را قل فرمائل چی دا دلتا ما مخیدہ کی رئی ما مخیدہ کی رئی ما در دوم پیغمبر خدا آغا پیغمبر و رسول اللہ را لے گلے سیز بلگی خوکا پیغمبر خدا اوغاری آغا زیادہ ولیش اوہ کجوری وی وہ کجوری ہوئی. بلال رضی اللہ تعالیٰ فرمائی چی پیغمبر علیہ السلام مخیطہ ما کیوں وستلی ما پخبر وشمار لی. پیغمبر علیہ السلام بخبر لاس کیوں وستل پدا لاس کی دا کجوری پٹی گلے سکلمات ہوئی خبر شوڑنے مبارک یوں خزورے من دری صحابوں اغا صحابوں دیوی صحابوں وس زما د لاس نه لاندې لاس وړي او کجوري ته خوري. زما د لاس نه لاندې لاس وړي او کجوري ته خوري. بلال رضی الله عنه فرمایي چې زه شروع شمه یو کجوره مې وخواله خو سمې کول هغه اډوکه به مې سره په ګس لاس کې کېوسته. کجوره مې خواله په خلاص خو هغه اډوکه به مې په ګس لاس کې کېوسته. دی مبارک فرمایي یو مې وخوړله دنه بس دویمه کجوري راوغسته درېیمه یې راوغستله حتی تر دې پورې چې حضرت بلال رضی الله عنه خپل ځان موړ کړ. هغه یې چې څومره یې خوړلې هغومره یې وخوړلې. بیا یې نه پس چې کوم دوه صحابه کرام رضی الله عنهم د سره وو هغوی هم وخوړلې کجوري. هغې پورې تر څو پورې چې ماړه نه وو هغوی دواړو هم ځان موړ کړ. او حضور علیه الصلاة والسلام چې څومره کجوري خوړلی هغه هم ترې خپل ځان موړ کړ. هغه هم چې څومره خوړی شولی هغه یې خوړلی. بیا چې کله لاس اوچت کړ نو کجوري همغسې سلامتي وونه کړه. اور ما نظر پا کجورو باندې شو. بلال رضی اللہ عنہ فرمائی چې ما ولیدو چې کمی و کجوري ما ورکړي او ما پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم مبارک لاس لاندې موجود وي. و بیا راته فرمایي چې اے بلال رضی اللہ عنہ مبارکه دا کیه دا پکار راځي و چې سباله شو په پیل ورځ باندې درې صحابه ومونږه یو نبی علیہ السلام را سره چې سباله شو غزوه تبوک وګیا لس صحابه راغلي دي د خوراک ضرورت ته راغلي دي. و ما ته وایي اے بلال رضی الله عنه مبارکه هغه کجوري سګړې کجوري راوړه. و بیا ما د پیغمبر علیہ السلام مخې ته کېوستلې. پیغمبر علیہ السلام په لاس کې وستو او بیا لسو صحابه ورته وویل چې زما د لاس نه لاندې لاس وړئ او کجوري ته خورئ. بلال رضی فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام مبارک د لاس نه لاندې موږ لاس وړو کجوري مو خوړلې ډېر تعداد کې موږ کجوري وخوړلې. دلته به سبحان الله وایي. خدای مبارک فرمایي چې پیغمبر خدا و سلام مبارک څنګه لاس اوچت کو ما او کجوري د پیغمبر علیہ السلام د لاس څخه
وماغه لاندې اوه کجورې موجود وي نو دا د پیغمبر علیه السلام مبارک هغه کمال دی چې لږ څیز به پیغمبر خدا به زیاتاوه نو پیغمبر علیه السلام مبارک ما او ستا په شان کې نه دی ما او ستا څوک یو ما او ستا څوک یو ته د خپل پیدایش ته وګوره ولادت ته وګوره او د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د پیدایش پوښتنه ما نه وکړه ته چې پیدا شوې ستا سره مور زیات محبت کوي کنه پلار زیات محبت کوي کنه چې څو پورې لمبونه نه هغه وخت پورې خپل مور ګوتې نه درځي پیغمبر خدا مبارک چې پیدا شو ټول کور د پیغمبر علیه السلام د خوشبوئی نه ډک پیغمبر علیه السلام مبارک ما او ستا په شان نه هغه بې مثله او بې مثاله بشر دی ملګرو داسې نورو ښایسته تقریرونو او ښایسته بیانونو دپاره او هر قسم مسلو دپاره زما د فیسبوک پیج پښتو اسلامیک فالو او لایک کړئ او کوم چې یوټیوب چینل مې دی پښتو اسلامیک هغه ځان سره سبسکرایب کړئ الله مو خوشحاله ساته زما د فیسبوک ملګرو ټیک ټاک او یوټیوب پلیز مهرباني وکړئ مخکې دا چې کوم ویډیو دي دا شیر کړئ چې نور هم ملګري دا اسلامي ویډیوګانې وګوري او دا چې کوم اسلامي خدمت ته چې ډېرو مسلمانانو ته ورسي